داوګرو ګلندا می ماستا د پاره سسره وړي دي نوټونه هیره جواهرات او دا دومره سامانونه دا ټول سره ماستا د پاره وړي زچو که جمرود خان راغنه بیا چې جمرود خان سور ارسی را رسی ما بت د هاغ غرونه پنا کړي چل تن جمرود خان رات دي شونه دا پیر نه نات دي شي زچو زچو څوک دا پلا جمرود خان Taxi. سردار دا ته پته ده چې جمرود خان سره د غدار انجام سوی مرگ نو بیا خپل مرگ ته تیار شه بے غیرتا دومره ایمت او جرات زیاد شو چې پولیس چوکای ته رسېدو او نن یې په ښار کې قتل وکړو تاسو د ښار ټولو تاڼو ته اطلاع وکړئ چې سخته ناکه بندي وکړي مسټر زارې ته به په خپله ذمهوارۍ باندې د ښار ټولې اوټرې بچت کړئ جمروز خان بچ کېدل نه وي په کار دا والا دغه فوټوګراف تاسو هیڅ فکر مه کوئ انسپکټر صاحب ته چې د دنیا په هر ګوټي ته به ما نه هېڅ چا بچ نه شي کاکا جی سلام علیکم سلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام ابا بابا چرته کوم ځای کې نه جی را پسې لګېدلې دي زما ژوند په خطره کې دی مهرباني وکړه ما ته ستا د مدد ډېر سخت ضرورت دی یېرېږم زه به ستا ضرور ضرور مدد کوم مهرباني نو زه بیا ستا د کمرې نه خپل کور ته ټېلیفون کوم چې زما خپل خپلوان را شي ټیک ده راځه ما پسې مهرباني راځه راځه وروره راځه هغه د ټېلیفون پروت دی زه له غسلخانې ته ورځم چې ما خلاص وینځم او ته ټېلیفون وکړه هغه دې پروت دی ښه جي ډېره مهرباني
ستیشن او زرین خان انسپکٹر خبرې کوم د سٹار هوټل کمره نمبر 18 نه هلته ما جمرود خان گیر کړی دی زر تر زر تاسو ځان را ورسوئ صاحبی زر او اوی قربان آلو را ټیلیفون دی وکړو آو جی ملګری خود را نه رسیده خو پولیس ضرور را رسیده چې دا پته درته ولګېده جمرود خانه چې پولیس راغلو نو نن ته د قانون د پنجې نه نشې بچ کېدی غلیشا جمرود خان څه ګډه بیزه نه ده چې د هغه په مرۍ کې به تاسو پړی واچوئ انسپکټره یا ساته چې ته به هم رانه بچ واپس نه ځې تماشا دی خالی دا جمرود خانه قانون سره د ډغرې والې کوشش مه کوه که قانون سره زه ډغره نشم والې تا ته خو ډغره والې شم که نه ما او تا ته پته ده چې دا تمانچه خالی ده پولیس ته خدا نه ده پته چې دا تمانچه خالی ده سه مخکې شه او مخکې شه خبردار یو قسم حرکت کو نو زبا د دې تمانچې ټولې ګولې د دې د کوپرې نه پورې باسم مخکشه مخکشه دا سلو روپو نوٹو آلا دا دی پیٹرور واچاو تر سو پوری چی دا پیٹرور نہیں ختم شوی نو تب گاڑے نہ ہو درے بول شوی او درہا گاڑے پا مدکا
ګولایم ولې نه چلولا تاغه تمچو خالی وا تاسو چې بدوک ډیرم بدوک غنیدن په جمروت خان مونږه پچ نه وتله